د افغانستان د 22 سیاسي ګوندونو د تماس ډلې په کابل کې د یوې خبري ناستې پر مهال په هیواد کې روان تاوتریخوالی او د جګړو شدت وغنده او پر ښکېلو لورو یې غږ وکړ چې د پردیو ګټو لپاره د روانه جګړه پای ته ورسوي او ژر تر ژره د سولې په ټپه درېدلې خبرې بېرته پیل کړي. احزاب سیاسی و ملت افغانستان از پشت از این تریبیون ما به نمایندگی از کمیته تماس و احزاب سیاسی به خصوص حزب جمهوری خواهان افغانستان سر هر دو طرف صدا میکنم که به میز مذاکره برگردن و از پروسه صلح دوباره آغاز بکنن. دوی دغه راز له اوسني نظام څخه پر خپل ملاتړ هم ټینګار وکړ او له طالبانو یې وغوښتل چې د سولې لار خپله کړي، ځکه د دوی په خبره یاده ډله د جګړې او زور له لارې واک ته نشي رسېدلی. خو که طالبان بیا هم پر جګړې تمرکز کوي، ملت به یې پر وړاندې ملي پاڅون وکړي. موږ سیاسي احزاب په هیڅ وجه دا نه غواړو چې زموږ نظام ړنګ شي. موږ سیاسي احزاب په هیڅ وجه دا نه غواړو چې یو ځلې بیا موږ پاکستان، ایران او نورو هیوادونو ته مهاجر سو، هلته موږ ته د مهاجر چیغې وویل. سولې ته کښېنئ، د افغانستان ملت به ستاسو په مقابل کې قیام کوي او موږ سیاسي حزبونه به همچنان د ملت سره او د دغه نظام په څنګ کې به درېږو. د سیاسي ګوندونو د تماس ډلې له افغان حکومت هم وغوښتل چې له روان حالت څخه د وتلو لپاره د رښتینې سیاسي او ملي اجماع رامنځته کړي، یا د ډلې پر ملګرو ملتونو غږ وکړ چې له افغان حکومت او افغانانو څخه خپلو مرستو او ملاتړ ته دوام ورکړي او په خبره یې که نړیوال د افغانستان د اوسني وضعیت په اړه خپله چوپتیا ماته نه کړي، د جګړې اور به د دوی تر لمنو هم ورسیږي. زمونږ په ملل متحد او په نړیوالو باندې دا غږ ده چې افغانستان او د افغانستان نظام او د افغانستان اسلامي جمهوري دولت د افغانستان خلک دی په داسې حالت کې یوازې نه پرېږدي. افغانانو ته باید هم له مالي لحاظه لاس ورکړي، لاسنیوی وکړي، هم باید ورسره له انسانی لحاظه د مرستو له لحاظه لاسنیوی وکړي. اگر این جنگ، اگر تیرباران کردن اسیرا و اگر تلفات افراد ملکی ادامه پیدا بکنه، یقینا جنگ افغانستان دامن کشورهای منطقه و سراسر جهان میگیره. این ما افغانها در قدم اول در خط مقدم به اول جنگ هستیم. اگر این جنگ افزایش پیدا بکنه یقینا دامن شما را میگیره. د سیاسي ګوندونو دغو استازو په هیواد کې پر ملکي مرګ ژوبلې او د عامه تاسیساتو پر ورانولو هم اندېښنه وښوده او له ښکېلو خواوو یې وغوښتل چې د پردیو ګټو او موخو لپاره د نور د هیواد له ورانولو او د افغانانو له وینې تویولو لاس واخلي. د سیاسي ګوندونو د تماس ډله داسې مهال په هیواد کې د روانې جګړې پر ضد خپل غږ پورته کوي چې په دې وروستیو کې په افغانستان کې تاوتریخوالی خپل اوج ته رسېدلی او اوس مهال د ځینو ښارونو په منځ کې سختې جګړې روانې دي.